د امن کښتۍ. شاعر درویش درانی. جنگ له موږه، موږ له جنګه یو ډېر ستړي، پر یوه ځای مو تیر کړي د 13 کاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی، په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. راوهي په سمندر کې خپله لاره، په اوبو کې یې کښتۍ لکه نهنګ ځي. هم طوفان په ادب اړوي تر مخه، هم څپې لار ورکوي او ترې په څنګ ځي. په کښتۍ کې یې چې دی ځای پر ځای کړی، تر حد زیات د ارزښت وړ هغه سامان دی. په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی. را اخیستې دي دې له سوغاتونه، چې را ډکې کړي زموږ تشې لمنې. چې یې تن سوری سوری دی په ګولیو، پر هغو به کړي پیرزو روغې څرمنې. کړي لویان به څراغونه ترې ترلاسه، ماشومانو ته به ورکړي قلمونه. چې زموږ په نیکمرغي خواشیني کېږي، هغه چا لره به راوړي ډېر غمونه. لکه مور چې پر اولاد وي مهربانه، دی پر موږ باندې دغسې مهربان دی. په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی. را روان دی خو په دې نو خبر نه دی، چې د خاوره مو په وچه کې راګیره. د یو لا هم زړه نه را باندې سوځي، چې تر موږ کوم هیوادونه دي چاپیره. تور نصیب را سره کړې ده دا لوبه، لرې کړی له موږه سمندر دی. پروت ترمنځ مو یو یا بل پردی وطن دی، پر 4 طرفه هر ځای چې بندر دی. د دا هسې رقیبانو له سوبه، سمندر رانه جلا لکه جانان دی. په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی. را روان دی خو په دې نو خبر نه دی، چې تر موږه راتګ څومره خواري غواړي. چې زموږ ملک ته څوک شی راوړي دننه، له پردیو به هغه راهداري غواړي. چې څه شر وي له کوم څیز سره تړلی، هغه مومي اجازت ښه په اسانه. خو چې موږ ته یې څه ګټه رسېدای شي، د هغه را تېرول وي ډېر په ګرانه. او د امر په کښتۍ کې چې کوم مال دی، په هغه کې خو بیا دوی ته سخت تاوان دی. په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی. را روان دی، دا دی راغی تر منزله، په بندر کې دا دی شو لنګر اندازه. ټول سامان او رنگ پرنګ ټول سوغاتونه، دلته دی کوزول غواړي له جهازه. خو واکمن د دې بندر ورته دا وایي، چې د تا خو رابر کړي تشه مینه، اجازت نشته د ژوند چې څوک یې یوسي. افغانانو ته له دې ځایه ځي مړینه، کرکه راوړه زهر راوړه. که دا نه وي نو د تګ دی ناممکن تر حده ګران دی. په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی. را روان دی خو پوهیږي نه چې څنګه ځان را ورسوي دی زموږ تر خاورې. که هر څو چغې وهي داسې څوک نشته چې لار ورکړي او د ده خبره واوري. وس کوي مګر هیڅ وار یې نه جوړیږي، چې راوباسي خپل ځان له سمندره. په دې هیله چې څه لاره به پیدا کړي، له یوه بندره ځي تر بل بندره. مګر لاره ده چې نه ورځي په مخه، که هر څو ورپسې دی خوار سرګردان دی. په وطن کې یو موږ ټول ورته خوشحاله. وخت بدلیږي، زیاتې امن را روان دی.